په افغانستان کې شل کلنه جګړه پای ته ورسېده او د اسلامي امارت د بیا ځلې واکمنېدو دوه کاله تیریږي، خو په نږدې هر کلي او سیمه کې د تیرې جګړې ویجاړۍ پر ځای پاتې دی. په دغه جګړه کې ډیر هغه خلک قرباني شول چې اوس مهال یې کورنۍ پر اقتصادي ستونزو سربیره د ژوند له ډیرو اسانتیاوو بې برخې دي. هیواد کې تیرې جګړې زرګونه کورنۍ بې سرپرسته کړي او په سلګونه یتیمان په کلو او کوڅو کې خیرات ټولوي. دا چې د دې ماشومانو پوښتنه د چارواکو له لورې تر کومه شوې او اوس مهال یې کورنۍ په کوم حالت کې ده، په همدې تړاو راغلی یو د کابل موسهي ولسوالۍ ته او د هغه کسانو پوښتنه کوو چې په تیر حکومت کې څومره سختۍ لیدلي او کوم مشکلات پرې راغلي او اوس مهال په کومو ستونزو کې دي او په کوم ځای کې وظیفه لري. همدا موضوع تر پایه څارو، راسره پاتې شئ. محمد جان د تیرې جګړې پر مهال څو ځله نیول شوی او دا وخت حکومت له لوري زنداني شوی دی. نوموړی وایي چې په تیرو کلونو کې یې 15 ځلې پر کور چاپې وهل شوي، د کورنۍ غړي ربړول شوي او ټپیان شوي دي. شاوخوا 3-4 کلن محمد جان راته د هغو شنو چاپو په اړه وایي چې دای پکې نیول شوی او کلونه یې زندان کې تیر کړي. اول وارې زه بوتلم، بیا چاپه موږ باندې واچوله، د ما زوی بوته. بل وارې چاپه په موږ باندې واچوله، زه او زوی مې دواړه زه باګرام ته بوتلم، دوه مې د ماما زمن راسره بوتله. نو په موږ باندې دلته 5 ځلې چاپې واچول سولې، ډېر تکلیفونه ولیدل، ډېر زحمتونه، خو په سر د هغې موږ د خپل جهات ادامه ورکړې. څونه تکلیف و موږ جهات نه پرېښوده، تر اخر اندازې چې کله الله پاک پتح راوستله او اسلامي امارت پاک راوست. موږ هم د خاکه ډېر شهیدان وسو، خپله مې د ماما د تقریباً د دوه ماما مې زمن ماسیان شهیدان سو. نو دغه موږ هم د خاکه ډېر تکلیفونه، دلته مې ماما کور راسره و، په هغه باندې هم چاپې واچو. او موږ بوتلو باګرام ته تقریباً 3.5 کاله مې زوی تېر کړه، یو میاشت ما تېره کړله. بیا زه راخوشه کړم، زوی مې 3.5 کاله پاتې و هلته باګرام کې، له باګرام خدای پاک زه راخوشه کړم. دای بیا الله پاک پاسته ډېر په قراره باندې 3.5 کاله وروسته بیا دای هم راخوش شو. خو موږ جهاد کې څه سینه ده کړې، جهاد هم نه ده سره هغه اندازې پرېښی چې دغه زمن زوی مې بندي و، دا نور زمن مې واړه و، داسې اوس تاسې راغلی. نو موږ به دلته مې دا مې د ماما زوی د شال ته ناست په ډېر تکلیف باندې. داسې وخت به راغی چې موږ به عملیات تللو، زه به داسې ستړی وم، داسې به ستړی و چې بس امیر صاحب به ټلیفونو کو سے راضی منگ بنو سو امدا کے دلچسپ لاڑ سو بیا میں دے منگا دے ماما زوی الحمد للہ منگا بس سو دا خپل ملگری با سن تکلیف مو خو منگا نہ پرے خود سی سن تکلیف منگا باند را گئی عملیات تو نم نہ پرے خود دتی بیا ورلو. محمد جان وای پر سخت اقتصادی وضعیت او نور ستونزو سربیره خپل دوه زامن میرا جان او سید جان هم ورسره د یو سنگر ملګری وو. میرا جان د محمد جان مشر زوی دی چې شاوخوا 3.5 کال په باګرام زندان کې تیر کړي او د ډیرو شکنجو له امله اوس پر عصبي کمزورتیا سربیره له رواني ناروغیو کړیږي. افغانانو چاپوله او دوام ورسې وه انګریزانو تیارې هغه چمن کې راته کېنولې، پیاده را پسې راغلي له دجنه له کوره یې بوتلو. له کوره یې بوتلو چې هلته کله چې موږ له دجنه بوتللو، زه ما دا پازم له دیوانو سره ټکر کړی او ماته کړې وه، راباندې دلته هم ووهلم او ډېر وحشت باندې سر له دجې کالي رانه باسلي. زما په یو پرتوکي چې هغه وخت زمی په یو پرتوکي له دجې نه بوتلم، ماښام به یې بوتللو، تر سهاره پورې مې طاقت رانګه. او دا اوس هم د موږ د سر ذهن لرمه، دا اوس زوبل د
سره تکلیف دا غلرمه تر وسه پوری وغه تکلیف نه خنیو او که څومره مونږه دا باندې خانه تیر کړی د عمر به نورم تیر کو او الله تعالی دې هغه دنیا باندې خانه مونږ ترسانه کې دا به نورم تیر کو خو خبر دا و چې امریکایانو به مونږ هلته بوتللو همدغه پښتنې به نه کولی نو کله به کمپیوټر راته چلاند وو کله به سپیان راته راوستلو کله به نیمه شپه راجي کړلو چې تاجک څه طاقات او نور همدغه تکلیفونه وو نو همدغه تکلیفونه م تیر کړو. محمد اجان اوس مهال په موسهی ولسوالۍ کې د یو ساتونکي په توګه دنده ترسره کوي او یو زوی د کابل ښار یولسمې حوزې مربوطاتو کې په اورز پر چک پوینټونو ولاړ وي. نوموړی ادعا کوي چې د تیر حکومت په څیر په اوسني حکومت کې هم واسطې پیل شوې او په خبره یې که کوم څوک واسطه ونه لري یوازې پیردار به وي او بس. ات خو ډیر زوبل سر اقتصاد او وسم تقریبا لمغار اجدري سلول کد خلق قرضدار یو د مسلمانانو د زوی باندې ډیر پیسې ولګول تقریبا دو درې لک روپۍ په دغه باندې ولګول یو خواته منډه و بل خواته منډه خبره دی واسطو څوک شناخت لري هغه مخکې د شناخت نه لري هغه دغه څوک پښتنه هم نه کوي دلته خبره شناخت ده څوک شناخت لري هغه سړی مخکې د شناخت نه لري څوک یې پښتنه هم نشته دمغه مختنه حالات او بسرور پختنه مختنه نه صدق سوق چا سره پیزنی اغه سلام علیکم سر لري خبر درې وجره سي کې نور بس اس خبر نه صدق چا سره دې پختنه ونه کې مشر دې پختنه ونه کې امارات خو منګه په دغه موسی کې په هغه وخت کې سي منګه مجاهدین کې دلو او جهات هم شروع کو سلو نه پارو یو دې ماما زوی می مولوی سي محمد ګل جلالی تخلص جلالی یو سرګول دې کټه سان یو مولوی قدیم سي اوس دې پاکه ده او یو زوم په دې موسیقي نو اوس هغه خبرې لاړې اوس ازادي راغله حکومت راغی نظام راغی پښتنه نشته د نن سبا خو څوک شناخت نه لري هغه هېڅ شی هم نه ده او د هغه اوسني حکومت خلک او د موږ هېڅ فرق هم نشته ځکه یو زه عسکر یم شل کاله یم شپاړس کاله یم خدمت کړی شل کاله زه عسکر یم نو نور ویل شانه کې لګي سید جان بل زوی دی چې د پلار په څیر د ژوند ګاللي سخت حالتونه بیانوي دی وایي چې د څنګ نږدې ملګري له لاسه ورکړي او له هغه هوایي برید روغ وتلی چې د لوګر ولایت څرخ ولسوالۍ تکلان یا تکلخیلو سیمه کې پرې شوی و. دا غلطه چې اوس راغلی وي تاسو په خپلو لیدلو سترګو باندې دا د موږ د کور د موږ مشران د موږ پلار د موږ ورور تاسو په خپلو سترګو ولیدل تاسو دغه سره خپلې په خپلو لیدلو سترګو خبرې ورسره شریکې کړې نو اوس دغه د موږ خپل کور ده دغه د موږ منطقه ده دغه د موږ جاده اوس نو ځو څرخ ته سر ته لوګر ولایت د څرخ ولسوالۍ ته ځو هلته په ما باندې چپه غورځېدلې وه هغه ځای ته ورځو راخه تا کوم ځای کې په ما باندې چپه کوم ځای کې زه دخنې سوی یم کوم ځای کې په ما باندې مشکل راغلی نشه د څرخ ولسوالۍ ټکلان یا تکلخیلو سیمې ته راغلی یو دا هغه کور دی چې له چاپی وروسته د سید جان په ګډون درې نفره ترې ژوندي وتلي د خود مرکز کې موږ داسې یو مرګره سره د دوی خپله درې څلور رونه موږ سره دلته پنځه ورونه ول یا پلار وو په هغه رسېدلي شهیدان شوي دي و د دوی خپل کور حتی تر دې پورې چې ورانو ویجاړ شوی ده دومره څوک نشته سرېدو ته د دوی د کورنۍ ته چا داسې څوک نشته سره پاملرنه وکړي یا هغه ورته کړی وي چې د دوی سرپرستي یې کړې وای حتی تر دې پورې چې د ده خپل یو وړکی ماشوم راغلی ده یا یې د کور سرپرست یو دای ده نور داسې د عمارت له خوا نه چا دې ته لیدنه نه ده کړې د دوی پوښتنه تر اوسه پورې چا نه ده کړې نو باید د دوی پوښتنه وشي دوی سره همکاري وشي
ځکه مونږ باندې خپله په دې سرک د تخل کېلو کې مونږ باندې خپله هم چاپه غورځېدلې. دغه کورونه چې تاسو خپله دلته وینئ، دغه دغه وخت کې مونږ ته باندې چاپه وغورځېده، وران ویجاړ شوي دي. په دې برید کې د همدې سیمې اوسیدونکی محمد شبیر چې په ابو قدامه مشهور دی هم په یاده شپه له هوایي برید روغ وتلی. شبیر وایي اوس مهال دنده نه لري او کورنۍ اقتصادي ستونزې هم زیاتې دي. نوموړی زیاتوي چې د پښتورګو ناروغي ورته پیدا شوې او تر دې دمه یې حکومت او نورو مرستندویو بنسټونو پوښتنه نه ده کړې. دیگه مردم هم رنجی زحمت دیدم بشد و بعدش همی ابو هریره که شهید شد هم وضعیت خود برای ما کرد، گفت که ما شهادت طلب کردیم از خداوند. دیگه ما هم گفتم سریف مشکل نیست، سرش عمله میکنیم. دیگه اون شب بود که تر شد، دیگه ما خبرش گفتم، گفتم تسلیم نمیشیم تا که شهید نشدیم، امروش مقابله میکنیم. دیگه تا یک نیم ساعت ما امروش مقابله داشتیم. بعد دیگه اینا از پیش ما رفتن، ابو هریره شهید شد در مسنه جنگ. دیگه تیاره اومد بمبارد کرد، نه تا فعلا پرسن ما کسی نکده که تو های چی شدی چی نشدی. امیدی خانه ای که شما دیدین که چقدر خراب و ایران شده بود، تا رو کسی پرسن نکده. کمی خانه در امی شب بمبار شد، دیگه شد کمی کسی داره نداره. امی بیچاره هم خیلی وضعیتشون خراب بود در وقتی که هیچ کسی به دردش نخورد. امی الان هم کسی پرسنش نکده کمی خانه را جور کنه. روی ما هم نمیشه که با کسی بگیم، دیگه تار کسی ما را پرسن هم نکرد که می خانه چه رقم میشه، درست میشه نمیشه. و شما را خدا اجر بده که اینجا اومدین، زحمت کشیدین که ما براتون قصه کردیم مشکل اقتصاد. او اقتصاد دی خانه والم کلش ضعیف است، بیچاره هیچ چیزی ندارن. دیگه از خودم هم تو گرفته تا یارا من خانه را خود دیدین که بچه حالت ده موتورشون خراب شد، دیگهشون خراب شد. بیر تر اگرزو مکسرا پات شای دا هغه کور دی چې د کورنۍ و تنه غړي څه په مخامخ جګړې کې او څه په هوایي بریدونو کې وژل شوي دي. خو دا کورنۍ اوس مهال چیرته اوسیږي، سرپرست څوک دی، او آیا د کور د بیا رغولو لپاره یې چارواکو پوښتنه کړې؟ یوازې عبدالبصیر اوس د دې کورنۍ سرپرست دی چې په هوایي برید کې پلار، څلور ورونه او دوه وریرونه له لاسه ورکړي. نوموړی په څرخ ولسوالۍ کې د ترافیک په توګه دنده ترسره کوي او له څلور ورونو ګڼ ورپاتې یتیمان ساتي. دی وایي چې د وران او ویجاړ کور پوښتنه یې نه ده شوې او نه هم د کوم مرستندویه بنسټ له لورې ورسره مرسته شوې، او اوس مهال په پردی کور کې د ژوند سختې شپې او ورځې سبا کوي. دا د څرخ ولسوالۍ تکل خیلو سیمه ده. هغه کور ته راغلی یو چې پخوا په هوایي برید کې د کورنۍ و تنه غړي له لاسه ورکړي. اوس د دې کورنۍ وضعیت په کوم حالت کې دی؟ اقتصادي ستونزې څومره دي؟ او د کور مسؤلیت د چا په غاړه دی؟ تر پایه راسره اوسئ. چې زه به شما نه رسي، حتی یګون بوجیوار دی، یګون چې زه خواه مخواه رسي، خو حتی تو وسایل زیاد نرسي، موټر درته گل شو، خیلی وسایل در گرفت، همه از بین رفت، خو کسی به داد ما نرسي غیر الله دی. از این شهاد شده خود پنج بیوا منده، او هزار کدومش دو آتیم، سه آتیم، یعنی میشه زیاد منده دیونه هزار کدوم بیوا و آتیم ها دیونه منده. خودم خود پیش دمی کرد و پرتی دقانه کار میکردم، ولی الحمدلله تا که مرات مده دو سال مشکل دمی اولو سالی چار، آواز به ترافیک استم منجا یک چیز ماشه، یک چیز مشکل کمی باشه، آتیم ها باشه زیاد برسنم. آواز خانم مصرف، اتا بیرداده مریض مرگی داره،
دخانه دیگه مریضام است باش هم ازیان هم شای خود اگر دیگون دوستا را بگیم که 5000 4000 اگر صدقه کنند و نخوای باش هم وسایل خانه برسیم اگر نه نموم نمشه دیگه محمد فرید چی پر ابو سفیان مشهور دی د محمد فواد ابو هریره ورور دی کوم چی په همدی کور کې په چاپا کې وشتل شوی ابو سفیان چې له کلونو راهیسې د اسلامي امارت غړی دی اوس مهال د کورنۍ د اقتصادي اړتیاو د پوره کولو لپاره کار کوي البته را که د خانه مادرم هم میگفت که مادر جان اگر چاپا سر ما باید امکان نداره که ما به شهید تسلیم شوم برزی یهود و نصارا چرا که ما وجدانم قبول نمیکنه اگر تسلیم شوم خیلی وضعیت بدتر سر ما میارن و ابو هریره شهید سرندیوال خدا میگه که مغیره ابو قدامه شما کار کنین همین نفرهایی که در نوک بام استاد هستن ما سر از یاد تعرض عمله میکنم و شما خود را در یک کلکین بود بسیار اون انشاءالله که اولی شحم گرفتین در خدا بزنن داخل خود را نجات بدن بعد از ابو هریره شهید از پیش ابو قدامه که یک شاجور را هم میگیره شاجور او یک شاجور در داخل تفنگش است وقتی که بیرید در سر از یا خواخ میکنه در این وقت نیم ساعت امشالله شده باشه در پیچه که به حساب بیرید کردن ام امشالله الحمدلله 8 تن یا 7 تن از این نیروهای نوموړی وایي چې د اسلامي حکومت واکمنېدلې هیله وه او په خبره یې اوس باید چارواکي د هغو شهیدانو د کورنیو زړونه لاسته راوړي چې د اسلامي حکومت د حاکمولو لپاره یې بېسارې قربانۍ ورکړي او اوس مهال له ناوړه وضعیت سره مخ دي که فقط خانواده شهدا را دلشونه بگیرن چرا که رنجیدن خیلی دلتنگ هستن خیلی در انتظار اون مادرها رو من میبینیم که در انتظار بچه های خو در انتظار شوهر خو در انتظار برادر خو هستن اونا البته که نیستن خدا هنه متعال در نظر خود قبول کنه و عبدالبصیر پسر عبدالرشید شهید یک پدر بود و با امرای 4 تا پسرش و یک دانه بیادرزاده یهدی هم به شهادت رسی او پسر کاکاش هم به شهادت رسی البته را که اولین چوپه که ظلمانه از ظالمانه که بود در ولایت لوگر اولین چوپه از یا بود و دومین چوپه خطرناک که بود در ارسالی چرخ از ابو هریره شهید سر بیارمه بود که البته را دیگه در او برادر مرد تالا قبول کرده بود خو چارواکی وایی چه تیر مبارزه د موقف لپاره نه بلکه د وطن د ازادۍ لپاره شوه او په اوسنی حکومت کې د واسطو لمخې ګمارنې ردوي د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایی چې حکومت د خپل مسؤلیت لمخې د هغو کورنیو پښتنه کوي چې په یاد مبارزه کې یې غړي بایللې دي چې کوم جګه قرباني ورکړ سوی د څوک ځای سوی شهیدان سوی ځان سوی دی او باندې بار بار باید پښتنې وسی دا به د لوګر د څرخ مسؤولینو پر اړه لري چې د قرباني د کورنۍ نه مسؤلیتونه امیر المؤمنین حافظ الله خو نه شي کوی چې هر کورنۍ ته جلا جلا خپل رسېږي وکړي ځکه هغه مسؤلیت دا اوس کړی دی او کاري حجم یې ده مجاهدین په محلي سطح باندې باید دا کار وکړي محلي چارواکي دا کار باید وکړي یوازې د پرمیشن لارښوونې وسي او سویم دي ابله موجوده ده چې ټول یو اعتماد د پاره دی او کندو د پاره څاک باندې دی اعتماد دی دغه لپاره د شهدا مالونو وزارت چوکاټ کې غوښت اعانه کې یار میاس کومک سره کیږي او توجه ورته ستاسو د سند چې پښتنه نه کیږي او نظر غوځو سي په تاسو باندې ځین خلک د سیام خپل ځان تر هغه د ساتونو پورې نه سره سوالي یا پروسه د کورونو سره د مرستې او د همکارۍ لپاره د شهدا مالونو په ریاستونو کولات کې باید تای سي هغه ته ځان نه سره سوالي کور ناست منتظر دی د تر څوک ورسي دیم باید خپل یو غږ توجه پورې ورسي مسؤلین ته ورسي او بیا هغو ته لارښوونه سوې ده چې شهدا او ثبت کړي د کونډو ثبت کړي او د زخمیانو او د معیوبینو ثبت کړي او هغه اوس د شهدا او مالونو وزارت چوکاټ ته 6 لکه پورې معیوبینو کونډې او یتیمانو ته اعانه ورکول کېږي ماهانه او ډېره لویه بودجه په دې باندې مصرف کېږي دا خپله پښتنه ده د امارت دا پخپله د شفقت ده بیا پخپله د سوزي ده کېږي تر هغه وحد چې مسلمانه اول خدا د افغانستان اسلامي امارت خپل ټول مجاهدین قدرمن بولی
او د ټول مجاهدینو قدر کوي. مجاهدین هغه څوک دي د امارت دی او د افغانستان دی او د ازادۍ دی او د قربانیو په نتیجه کې ترلاسه شوی ده. خو مجاهدینو ته په نظام کې جایم څه د ټول نظام زموږ قول اردوګانې وګوري تر برخو پورې تر داخلي وزارت چوکاټه پورې تر نورو ادارو ټول دغه مجاهدین دي سره جمع شوي دي. بیا د دې دپاره چې هغه مجاهدین محروم پاتې نه شي تصفیه کمیشنونه جوړ شو، بار بار تصفیه شوی ده، بار بار تحقیق شوی، بار بار تړن شوی، اوس هم دا پروسه روان چې څوک محروم یا بې برخې پاتې نه شي. خو بل خواته بیا دا جایم مهم ده چې مجاهدینو چې کومه قرباني ورکړې دي هغه د کوم موقف او د کوم چوکۍ او دنیاوي متا لپاره نه وي، هغه د الله جل جلاله د دین دپاره وي، د الله د رضا دپاره وي. هغه کار شوی ده، الله به انشاءالله دوی ته اجر ورکړي، الله به دوی ته هغه مقامات چې د مجاهد دپاره دي هغه به سره وعده کړې ده ورکوي به. الله تعالی د هیڅ محسن او د نیکي عمل کوونکي احسان او عمل نه ضایع کوي، دا د الله پاک ژمنه ده. نو دا قرباني خو د دې دپاره نه وي چې څوک ځان وي چوکۍ ته ورسي، ځان یو موقف ته ورسي. البته دا د مشرتابه لزوم دي ده چې څوک په کوم موقف کې استخدامي چانه په څه خدمت اخلي، د هغو لزوم دي ده. خو د واسطې خبره او د نور موضوعات چې مطرح کېږي دا سم نه دي. اسلامي امارت مشرانو هم دې ته متوجه دي چې څوک باید په واسطو باندې ځان وي موقف ته ونه رسي. داسې بار بار تصفیه کېږي، داسې بار بار څېړنه کېږي، دې معنی داسې واسطو باندې څوک ځان مقرر نه کړي چې موقف ترلاسه نه کړي، دې باندې تحقیق وشي. دا متقید کورنۍ په څیر ډیری کورنۍ اوس له اقتصادي ستونزو سره مخ دي. هغه ملګری چې د ده هم سنگره وو او د مسافرۍ شپې او ورځې په داسې کورنو کې سبا کولې، اوس هم په داسې ځایونو کې دندې لري چې د یو سرباز په حیث شپه او ورځ د خلکو په خدمت کې دي او هڅه کوي چې د خپلې کورنۍ لپاره یو مړی حلاله روزي پیدا کړي. د دې ځوانانو د ستونزو او اوس مهال د دندو په اړه قضاوت تاسو ته پرېږدو. ځانګړی راپور مو په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا ښې چارې. له لیدلو مو مننه.